د هر څه تر مخکې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. زما د شعر عنوان د خاورې بشي جبلره به کوډار خاورې بشي ډېر مغرونه مزه بلار خاورې بشي عجازي کوزان خاورې خاورې بولا عجازي کوزان خاورې خاورې بولا که هر څو ګل رخسار خاورې بشي اے د خړو خاورو جوړ عجز انسانه څومره مه کوه سنګار خاورې بشي د رب کلي بندگان چې ازار نه کړې د رب کلي بندگان چې ازار نه کړې درته وبخړي ازار خاورې بشي څومره ښکلې تن وجود الله در کړې څومره ښکلې تن وجود الله در کړې ګوره زر شه توبګار خاورې بشي د دنیا یوه کشتۍ د مسافر ده دا دنیا یوه کشتۍ د مسافر ده بس د مرګ انتظار خاورې بشي دا رنګینه زندگی به دې تالا شي د مرګي په سخت گزار خاورې بشي ګل ځواني به دې د قبر چنجي وخوري ځوانه تیر به دې شوار خاورې بشي د لحد په تنګه غېږه کې به ګیر شي د لحد په تنګه غېږه کې به ګیر شي شي په خاورو کې به شمار خاورې بشي اے الفتہ دا نیمګړی ژوند به تیر شي اے الفتہ دا نیمګړی ژوند به تیر شي